فصل مرگ خود دخمنان خلق یادوینا گورا چی مرشم پیار نشی چی تو رخاورو تامیوان نکڑی ویرونا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے ہیں، کلہاغ خلقو محمد سر وفا اکڑا، پیغمبر سر وفا اکڑا، اللہ واللہ دا پیغمبر دا وجنا دا معرفت سترگی ورطور کڑے. دا علماء کرام حضرت مولانا قاضی حمید اللہ خان رحمت اللہ علیہ گجراں والا اغلی کی وسنگ دا حکومت یو خزانئی زمونگ دا ملک پاکستان خزانہ ماشاءاللہ بے مثال خزانہ دا پا پورا دنیا کے زمونگ دا ملک خزانے مثال نشت ہو بدقسمتی دا چی نور پوئے گے ورنہ حقیقت خبر دا زمونگ دا ملک پشانت خزانہ پا پورا دنیا کی نشت تزمکن اللہ دا گندم پا شکل کی دا خوراک ساگ پا شکل کی اللہ سرزر روباس دا سزمکا محتارک جمیل سے فرمائی پورا دنیا کے اگر زیدم دا پاکستان پشان تزمکا ما پورا دنیا کے انکتا. حضرت قاضی حمید اللہ خان رحمت اللہ علیہ گجراں والا فرمائی وی دا ملک خزانہ چکل آباد وی تدی ملک فوج آباد وی چی دا ملک خزانہ آباد وی تا ملک پولیس آباد وی چی ملک خزانہ آباد وی دا ملک طول محکمی آبادی وی چی ملک خزانہ آباد وی طول ملک آبادی چی ملک خزانہ برباد شی فوج برباد شی چی ملک خزانہ برباد شی پولیس برباد شی چی ملک خزانہ برباد شی طول ملک تباہ برباد شی. شکر الحمدللہ زمون دا ملک پاکستان خزانہ پا ہر دور کے آباد دا خو اے دا کرک خلقو دلتا دا علم دا عالم پا عظمت باندے یو خبر در کول غالم دا عالم پا شان باندے یو خبر در کول غالم دا عالم پا مقام باندے یو خبر در کول غالم سنگا چی ملک چلی گی پخبل خزانے سرا دا ملک پا خزانے باندے دا ملک طول محکمی آبادی وی دا سکو داسمک آسمان آباد دی دا دی عالم دا وجنا دا سمندرون آباد دی دا دی عالم دا وجنا دا نظام آباد دی دا دی عالم دا وجنا دا ملک پاکستان آباد دی دا دی عالم دا وجنا دا شبا اور رسطی اور راضی دا دی عالم دا وجنا یاد ساتے کلچ دا عالم پاتے نشو دا دنیا بن پاتی کی گی. حضرت قاضی حمید اللہ خان گجراں والا رحمت اللہ علیہ فرمائی وی دا عالم مثال دا ملک دا خزانے پشانتے دی. دا عالم مثال او لالا کو نہ منی تو وے چی استاد جی طول خبر دی منم خو تو وے چی یار دی خبر کے دی منم چی تو وے چی دا عالم دا وجن زمونگا ملک و مباد دی نو استاد خو ملک پا دنیا کی دی کنا دا دنیا حصہ دا کنا طول دنیا دا دی عالم دا وجن آباد دا. پیغمبر ارشاد فرمائے دہاغی پوری با قیامت نہ برپا کی گی دسو پوری چی اللہ اللہ ویلو والا موجودی زد دی حدیث پا تشریح کی لارم ماویم اللہ اللہ ویلو والا اللہ اللہ خیل والا دا اللہ اللہ معرفت کراولو والا اللہ سر کنیکشن ملاولو والا اللہ سر جڑی ملاولو والا اللہ سر کنیکٹ کرولو والا اللہ سر رابطو جوڑولو والا اگر بسو کی ماتا دا احادیث پا تشریح کی جواب ملاوی گی دا مخلوق خالق سر رابطہ جوڑولو دا پارا اغبا عالم بھی سوک بھی بس وقتم پورا شو خدا نارے جواب جے دیر مڑ لیکن پکرے قبرستان کی چے نعرہ والی کی گی نعرہ بزوام جواب بتا سو راکوے راکوے با جواب راکوے با جواب. ما 25 کال پا کراچے کی تیر کڑی او مال دا کوہاٹ ددی کے پی کے یخ دا سیل کا مرگ ما تا ٹول ہوئی استاجی بفلسفہ دا خلق دل تا یخ تا خوشحالی گی تو گرمے تا خوشحالی گی میں سو کو قسمت اپنی اپنی نصیب اپنا اپنا
نو بهر حال کوهاټ کې دا بیګا تیر شوي شپه د دې یخ په موسم کې ډیر زیات یخ تیر شوي، لہذا ستاسو نه ډیر زیات ستړیم. 4 بجو نه بعد بیا ما دی خو خوب نه دی کړی، دا مې دریم دروازه پروګرام دی. نعره زوخم جواب تاسو راکې، وختم ختم شو او معذرت غواړم د خپل مشر ګران عالم دین مولانا مقصود ګل صاحب نه تدی په مخ کې ما دا وخت واغستو، خو ستاسو مینه محبت دی مرګرو خرچي کړي، پروګرام منعقد کړي، لری لری نه کسان راوستي. جواب برا کوي نعرے تکبیر، مزہ نہیں آیا، نعرے تکبیر. علماء حق علماء دیوبند، علماء حق علماء دیوبند، علماء حق علماء دیوبند، علماء حق علماء دیوبند. علماء سره بمرست کو زور سره انشاءاللہ، علماء سره بمرست کو، علماء سره بناست کو، دا علماء لمن بنیو، علماء سره بزو، دا علماء په صحبت کې بکینو، علماء سره بمینه ساتو، دا علماء نه تعلق نه کټ کو، علماء پس به بدرت نه وایو. انشاءاللہ تعالی د مرګ پورې خپل ژوند زندگی د دې علماء دامن سره وابسته تیرو او ټول خپل زندگی رڼا به د دې علماء ان اخلو. الله رب العزت دې مونږ ټول له علماء قدر کول توفیق راکړي. زندگی باقی، ملاقات باقی، یار